من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خیبر شو خیبر شو سر عارف محمود قاضی تاسو ټولو ته زړه د خلاصا زړه د تل نه هر کلی وای خادو سه آباد سه بریالی سه ستاسو دراتک یو جهان مننا تاسو ټول راغلی مشران دی کشران دی ځوانان دی ماشومان دی خویندې دی میندې دی ټول ناس دی او کم ځای کې بټخیلا کې او بټخیلا زړه د خلاصا زړه د تل نه خیبر شو ته هر کلی وای یو جهان مننا یو جهان مننا ډیره مهرباني خادو سه آبادو سه د ناس چې څونه میلمانه دي او په ټي وي سکرین باندې چې تاسو ګورئ خیبر شو په بټخیلا کې او په دې شو کې زه بالکل ځان له نه یم ما سره شبانه آرزو او ریا خان موجود دي نور خان او مونږ سره دی زړه د خلاصه تاسو ته په خیر راغلی وای شبانه آرزو تاسو څنګه ویلکم کوئ جی السلام علیکم بټخیلا څنګه تاسو ٹھیک ٹھاک یې خبر شو کې تاسو ټول تاسو حضرت کومینا هر کلی وین سواد سیمې چې کله خبره کیږي کله چې د بټخیلې او ملکن خبره کیږي نو خایس چې کوم دی هغه حسن ذهن کې فورن راشي نو ډېر ښایسته ښایسته میلمانه زموږ اړوان دي او کوشش به مو دا وي چې نن د دې میلمنو په مخ باندې رڼا چې کومه ده مسکا چې کومه ده هغه نوره هم زیاته کړو او هغې کې ستاسو سپورټ چې کوم دی هغه ډېر ضروري دی نو یو واري د خایس خلکو دپاره د ښکلې خلکو دپاره یو واري کلیپ یو جهان مننه مونږ سره د مارکیټینګ ډپارټمنټ اسلام آباد داغي ډیره زیاته مننه دا چې سونه د گیفتونو تحفه تاسو ته ښکاری د مارکیټینګ ډپارټمنټ ای وی ټی چینلز تاسو د پاره راوړی دي دلته بټخیلې ته خیبر شو کې او مارکیټینګ ډپارټمنټ مونږ سره سیف الرحمن صاحب داغي ډایرکټر دی هغه هم راغلی دي فیضان صاحب هغه چې د اسلام آباد سنټر مشر دی هغه هم راغلی دي او وسیم صاحب هم راغلی دي صابر خان د پشاور نه هغه راغلی دي او سواد سنټر نه هم زموږ د مارکیټینګ مرګری راغلی دي یو ځلې د مارکیټینګ ډپارټمنټ د پارا د لاسونو پرکا غواړم یو ځان مننه او د سره سره موږ سره برانډز دي دا تاسو برانډز ګوره ډیر زبردست برانډز دي دا مالکن ڈویژن نه دا خپل او زبردست تحفه راغلی دي تاسو د پاره دا برانډز چې زموږ سونه دي امرستیال دي تهامن قنندگان چې کم دي دا موږ ډیره زیاته مننه کو او دی امرستیالو د پاره د لاسونو پرکا غواړم یو ځلې یو ځان مننه هیڅ شو ډیره مهرباني مونږ سره نن په دې پروګرام کې د چا چا مرسته ده دا به شبانه آرزو تاسو ته وای خو د ټیکنیکل فیسیلیټیز د پاره زه د پشاور سنټر ډیر مشکور یم د مردان سنټر فهمید خان او د هغې ټیم ډیر زیات مشکور یم او هغې سره سره سعید الرحمن د سواد سنټر زموږ چې کوم بیرو شیف دی زه د هغوی ډیر زیات مشکور یم اسرار خان چې تاسو سره هم دلته بټخی لکې وي دا هغې ډیر زیات مشکور یم او چې سونه ناس میلمانه دي دا سونه چې ناس دي دا ټول ما دپاره وی آی پیز دي ستاسو د ټولو ډیره زیاته مننه خادو سه آباد سه بریالی سه اوس یې مونږ سره مرسته ده چاچا دا شبانه آرزو جی بالکل د خسته اون پروگرام کې چې کوم مرستیال زموږ سره هغه به ضرور پروگرام کې یادوم جے جے پوشاک سحر تاری کرتی ہے پوشاک تیری کنال روڈ بٹخیلا تڑن شادی ہال شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے وی آئی پی ہال دستیاب ہے جہاں پر فیملی ماحول دستیاب ہے تڑن شادی ہال بٹخیلا اور تمرگرا ریور سوات ریسٹورنٹ ہر قسم خوراکنو واحد مرکز جالوانان بٹخیلا گولڈن الیکٹرانکس مین بازار بٹخیلا جیو ٹریولز ایجنسی مین بازار بٹخیلا جاپان کراکری مین بازار بٹخیلا اورنج فوڈ مین بازار بٹخیلا الفلا سیلنگ جلوانان بٹخیلا علی براس فلٹر مین بازار بٹخیلا المربع ٹریول ایجنسی گلاباد اتحاد برینڈ اتحاد سے خریداری جیب پہ کبھی نہ باری پاپولر سی این جی اماندرا شلمان گارمنٹس کینال روڈ بٹخیلا المسعود کلوتھ ہاؤس سپنا شاپنگ سینٹر چکدرا جہانگیر پیپر ڈیکوریشن سینٹر حاجی الف محمد پلازا مین بازار بٹخیلا
Wetland Shopping Mall Chakdara, Lali's Main Bazaar Bathela, Subhan Traders Jalwanan Bathela, Grana Sarso Oil Huck Brothers and Company Bathela, Gul Brothers Main Bazaar Bathela, Ayub Jewelers Kinal Road Bathela, New City Noshera, Ali Traders Distributors, Salman Foods Ali Tower Main Bazaar Bathela, Friends Car Showroom, Dahar Kisma Gado Kharido Farokht Baitimat Idara, Nas Thana Bypass Bathela, Trusted Food, Shama Banaspati and Canola Cooking Oil, Barkat Banaspati and Cooking Oil, Malakan Tea Company Bathela, Diamond Paint Popular Paint Distributor Zafar Park Bathela, Tago Traders, Popular CNG, Talash English Educational Academy, Azam Travels Umrah Ki Booking Jari Hai Sadat Plaza Timargara, Light Cooking Oil, Light Hai, Wahi Right Hai. Amir Family Hotel Ambar Interchange Sawabi, Rashe Zamung Milmanash Hai, Rahman Machinery Store Chakdara, Usman Ghani Fruit Mandi Shirgad, Jamal Traders Honor, Jamal Khan Pukhtana Adabi Malgari Bam Malakand, Haji Wazir and Sons Corporation Main Bazaar Bathela, Rahman Group of Education Bathela, Malakand mein wahid idara jis mein BS Surgical ka baqaida aagaz kar diya hai. The Tole Marastiali Yo Jahan Manana. Medical Superintendent MS Bathela. Balana Varkoji, Stasu the last group of Prakaki. Allah di niki chitas hospital talarche, which is a nulazmi khabar da in charge duty, Dr. Saidur Rahman Sahib. Raze ji, Dr. Saidur Rahman Sahib, tasu dir intizaro ko, huzadi raziyata bakhana gwaadam, yo soota ki chida, زما پشانتی دلتا غریبانان نست دی او دا پارا ستاسو ہسپیٹل کی سب فیسیلیٹیز دی او دی پروگرام تا پا کم رنگ تاسو گو رہے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سرا دس پروگرامونو سا اہمیت تی جی سو ویٹی ٹول ٹیم دا زلدہ دا کومینا منانکوم چی تاسو زمونگا پا دے بیک وارٹ ہوا تا نشم میلے خو دا دیرو پا نیر پیوچر کے دا نیر کم پاسٹو اگے کی دا ڈیرو مسائلو سر زمونگا اولس منامخو او دلتا دا ٹیرریزم یو ویو تیر شویو ستاسو گنتے ملگری مطلب دا دے چھے اگو ایویٹی خیبر سنگے چھے زمان نورو ملگروے اقبال شاکر سے عبدالے دا ایویٹی خیبر واقعی چھے پختنو تا یو ڈیر منظم یو پلیٹ فارم پروائیڈ کو او آگا پختانا چھے آگا پا جنگونو کیو اختو دا بین الملی قوتونو چھے کم دے دا مطلب زمونگا دا زمکا دا دا غٹو قوتونو دا جنگ یا اکارا جوڑا شے ہوا پاگے کی دیر زیاد بلڈ شیڈو شو بینگ ڈاکٹر مونگا ابلو رزیو میٹنگ شوے پہ خور کے جی زمونگا دا ورلڈ ہیلت ارگنائزیشن دا ڈیفینیشن مطابق چھے کم دے صحت چھے کم دے لگا دا آگے مونگا درے ڈائیمنشن سکم دے صحیح دے جی سٹیڈی کو ہم آو دا آگے علاج چکم دے ہم کول پکار دی جی مونگ پا وطن کے دا ڈبلیو ایچو چکم ڈیفینیشن دے گو چی پا آگا درے دا غستاسو سر شیئر کو ما جی لگا فیزیکل ہیلت چکم دے مینٹل ہیلت اور سپیریچوال ہیلت لگا دا درے دا سی سائٹ دی چھے خاص کر دلتا دا واران ٹیرر چھے اوشو خجی نو دلتا زمونگا لگا فیزیکل ہیلتم دا دیرو خلقو متاثر شو ولی چھے دلتا دیر زیاد خودکش دا ماکے اوشوے نوی ٹکنالوجی سی کم دے آگے دا غٹو قوتونو دا کم چھے پلینرزو دا جنگ آگو دلتا از ماوکلل دا دغے ٹیرریزم بیا دا دغا بین الملی جنگ چھے کم اوشو دا آگے بیا مینٹل ہیلتھ پانے چھے کم دے زمونگا دا خلقو دیر زیاد نگیٹیو و سرات پرے وطل کم چھے مونگا اوس پلیننگ کو ہیلتھ ڈیپارٹمنٹ آف خیبر پختونخوا چھے کم دے چھے پا مینٹل ہیلتھ پانے اوس باقاعدہ زمونگا پراجیکٹ شروع شوی دی بیا سپیریچول ہیلتھ چھے کم دے چونکہ دلتا دا مذہب پر جامع کی چھے کم دے دا جنگو شو مختلف چھے کم دے پرخے لکا جوڑ اکڑے شوے
او بیا چې کم دے دا لکایون غټو قوتونو چې کم دے بس د بداویم چې هیلی کلینټن چې کم دے د کانګرس ډیفنس کمیټه چې کم دے دا یو خپل سټیټمنټ ورکړیو چې یاره دلته دا کم مذهبی پرقی چې کم دی دا مونږ جوړ کړی دی نو اوس دغه زمونږ خلک چې کم دے په دې کنفیوژن کم دے چې دا کمی فرقی دلته جوړ شوی نو دا غو سپیریچوال هیلت چې کم دے هغه هم ډیسټرب شوی دی نو مونږ یو کمپریهنسیو سټریټیجی لرو زه خو بینګ ایم ایس پتا تاسو سره شیر کمه چې زما یو کال شو او دلته راغلم دې علاقې ته خو زموږ چې کم د ټیم زما سره ڈی ایم ایس یو یو ډیر تکړه ټیم دی او زمونږ چې کم سټریټیجی دا زمونږ درې پلانګ سټریټیجی دا د هیلت د ټریټمنټ د دې علاقې چې کم ما دا درې پرامیټرز وې چې یاره فزیکل هیلت مینټل هیلت او سپیریچوال هیلت پلیننګ دا دی چې زمونږ د بڑخیل هسپتال مونږ یو ټیچنګ هسپتال کو او هغه کې چې کم دی زمونږ ولستا د سیکنډری کیر چې کم څومره فیسیلیټیز دي چې هغه مونږ په ډور سټیپ باندې پرووایډ کو او ما ملګری ناس دي ان شاء الله تعالی زمونږ ټیم جذبره چانه پټه نه ده په دغه باندې کم دی چې زمونږ یو پروجیکټ دی د علاقې د عوامو لپاره او پروینشل ګورنمنت 751 میلیون روپو پروجیکټ چې کم اوس مونږ یې انګوریټ کول غواړو دا وی آر اف لاسټ ایشو هغه نن چې کم دی د کراچۍ نه هغه سمندر دغه په لاره باندې زموږ سامان راغی وی آر اف دا سیستم یو ځل بیا چې کم دی ستاسو د ټیم د زړه د تله چې کم دی زه شکریا ډاکټر صاحب موږ لم وخت راکو او زموږ یو میلمانه شوی نو وی آر مطلب دا د انوایټینګ یو فرام اور هاسپټل ټیم که زموږ سره مې وخت روټایو قبول کړ ډیره مهرباني ډیره مننه سر ډاکټر صاحب Thank you very much. Da subaji da se banaze tashlas banaze ji da yawdu ki shanti gift sir light banaspati ghee and cooking oil da yaw gift bazi da light banaspati and cooking oil aw haji wazir and sons tabahi zabardast da gift ji da gula taraf hum damzi yaw jahan manana doctor thank you sir palana warko بھرپور استقبال بکوے جی بختیار کھٹا زفک گورم اسپوگ میں تا دخت لولارے پکی گورا مسپوک میں تا دخت لولا رے مالا بابا دا سی کتاب واخلا چی ویخ کارا پاک دشوند تیرا ولولا رے مالا بابا دا سی کتاب واخلا کتاب واخلا زف پکی گورا بھوگ میں تا دخت لولا رے کی گورم سپوک میں تا دخت لولا رے
بندلو لارے مالا بابا داسی کتاب واخلا کتاب واخلا زف کی گورا مسپوگ میتا تخت لو لارے کی گورا مسپوک مہتا تخت لولا رے زپ کی گورا مسپوک مہتا تخت لولا رے مالا بابا داسی کتاب واخلا چیوی خکارا پاک دشوند تیرا ولولا رے مالا بابا داسی کتاب کی گورا مسپوک مہتا تخت لولا رے معمولی پیس اتن دیکھا ون ٹو تھری خدا سے Thank you.
بس خجی تبادی کرو کی نہیں لا پرفارمنس تھا تھا گڈالا سنگ دا غدی کا تاس جی سب سب کوئی ہاں جی بس ان سے یو شیر کو پر سر شیر کن کا شیر دی دا نش دی ہا ز شیر وای جا دا زکا خکور گورو پی خور دریوان یو دی دا زکا خکور گورو پی خور دریوان یو دی زکا خکور گورو پی خور دریوان یو دی دا زکا خکور گورو پی خور دریوان یو دی دا زما دا بابا گانو دورنگ سر یاری دا دا زما دا بابا گانو دورنگ سر یاری دا دا خکلو دا مستو خود جوند ہر یو رنگ سر یاری دا انگور سر یاری دا کد بند سر یاری دا میرا مننا میرا مانی میرا میرا مانی خجی ڈانس اوکے لیٹس ڈو ڈانس شاباش جی شاباشی اتر دیجی ون ٹو تھری گو دس خجی پلین جی دس لگ خجی سکو ڈانس کو بس انگلش گانا چل دے خیر دیجی سب کو اتن دے جی اتن دے شاباش مجبوری جو نو سب کے ہو راشی جی مزاحی نظم دیکھو ٹائم ڈیر کم دے وہ آئے دزے دلا سہوب کوم دا کٹن پادرے یا مخلوق را شیرا لزور کے پمرے دزے دلا سہوب کوم دا کٹن پادرے یا مخلوق را شیرا لزور کے پمرے یا زور میں پمرے کے چددی غم بے غم شم سب زد خزین د خپل بچت پتم شم تن ماچ در نواق لی ٹولش پا بزان کرے یم اخلو کرا شیرا لزور کے پمرے وادم شوئی وادم شوئی آو دا خیر جی خجی راشی جی ستاسو پا خیال کیجی زبردست تن بہترین خواہ بہترین اتن نو دائم ہاں تاسو راشی جی ددیو ہو ہاں تاسو راشی جی دیو جی ہائی خیر دے خیر دے تاسو راشی الا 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 ما ویش سے زار
دا خو وي زه خير دي خير دي بل واحد ابو شي بل دا يو دل بيا وكا كنا دا نو خا خير دي بس بخلي دي خلي دي خير دي تاسو خو نظم وي Cheer! Red cheer! Give to the Lord, Ji! Give to the Lord! Atana! Aspati ghee and cooking oil. Didi taraf ajida gift taso. Taso wale ji, taso wale. Dera manana. Daji Gul Brothers General Store, Main Bazaar, Batkhela. Dera ziyata manana ji, da giftu na da gulya taraf adi. Da wale, dera mera bani. Barkat Banaspati. Da gulya taraf ajinaab da Barkat Cooking Island Banaspati. Barkat Cooking Island Banaspati. Dera Merabani, Daji Barkat Banaspati and Cooking Oil. Barkat Banaspati and Cooking Oil. Haji. You are a Stasunum sade. Zamung tair num de ji tair kha. Zamung tair num de so kasan dida. Ji yau mana magda ganeste. Kha kha kha. Aho ji. Tasu da badshah Akbar da dor nai chiz zamungo zda kha. Kha. Kar sakawai tasu. Raksha chalo ji. Ha? Raksha chalo. Raksha? Ji. Auka raksha ki da si tape sta? Na tape ho bagina saathi ji. No tape inu bia ho direct accident de. Ekamunga pas ho maila sapal program. Dance comes in this the khade. Dance ho paso ji betak te batlu margeri bo bata koi saram ga. Gana man aure da na. A sadi utol ga na. No bas sadi ho to wai ji. Kha. Aao ji. Us suku. Sang sta su kha ji. Raj. Dau gura. Aao sahi de ji sar barabar de. Sahi de injana. Injani barabar shukar. Teru nashta. Bilkul ne vinuzi di ji. Sahi de. Aao sar. دا چاله طرف دی دا دا استاد صبح وای جین ها بس دا بم چاله ورکو کنه ما تا صرف خو ما یار چدا ما خو وای کنه جی آو دام لگی پکې لگی آو جی استاد صبح پکې لگی پکې راګی جی دا خیر دیو دا ڈانس کی ډیر چې هوا دغه شي کنه بیا دا جی میرا وای دا جی اوکسفورد ایجوکیشن اکیډمی بټخیل له طرفا اوکسفورد ایجوکیشن आओ जी एकेडमी बटखेला आओ द यूजे व ऑक्सफोर्ड एजुकेशन एकेडमी बटखेला ऑक्सफोर्ड एजुकेशन एकेडमी बटखेला ल तरफ द गिफ्ट तरफ से गिफ्ट दा तारिक काजी तम वरकौ दा ताहिर खान लम वरकौ ताहिर खान ल द गिफ्ट वरकौ जी اتنا یو आवाज بطور نظرانہ راغلی دا आवाज وی هم ستا شوری زیات خوښی انداز وی هم ډیر زیات خوښی ما پهل ازل په بیک سټیج باندې ولیدا غزاله جاوید رایات شو نو برپور استقبال وکي جی ستا سود لا سنو په پړکا کې بلنه ورکوم نظرانہ خان انا ادبی ملگری بام مالکن بلنا ورکوم جی
زخمی شینوار صاحب چیئرمین دی جی جمال خان جمال صاحب دا نشریاتو سیکرٹری او دیدار طاہر صاحب جرنل سیکرٹری دی جی تشریف راوڑے پلیز راضی جی زمین دی بیا پختانا دی وی ملگری پام ملکن دا طرف نا دا ای وی ٹی ټول ټیم تا او خصوصا تاسو ته او ټول مرستیالو ډېر ډېر مننه کوم ډېر ډېر شکریہ یو جهان مننه یو جهان مننه سر شنواری صاحب یو جهان مننه یو حمزه شنواری آئے کله اوره دا رفیق شنواری صاحب په आवाज چې پته دی ولګی چې پښتو میوزیک سو شاعری سو دا چې ناس دا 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 زمونږ دا کلتور او د دستور او د روایتو علم برداران دي دی امبیسیډرز دي دا ریل پښتانه دي دی ول ټریبیوټ ورکوي دا دي او دا دي هغه مخمخ ناشتي د لاسرو پرکاو کې چې دی ته پته ولګي چې خلک دا ولس دي سره څونه مینه کوي ستاسو یو جهان مننه جی جی سر پښتانه ادبی ملګری پام چې د ملاکن ډیویژن په تاریخ کې دا د ادب پاواله سره او سره خیل تنظیم دي او عرب قاضی صاحب خصوصا زو تاسو ته د خپل تنظیم د طرفه بیا بیا هر کله ویم یو جهان مننه جی السلام علیکم جی څنګه جی خیر دی جی مننه تاسو تاسو یو جهان مننه ډیر مننه تاسو را لی جی ز د خپل ملګرو له طرفه بلکې د ټول ملکن ایجنسی یا د بدخیلی د طرفه د دې ټول ټیم ای وی ټی خیبر تار کله ویم دې مننه کوم شکریا دا کوم کم پارټیسیپینټ چې دی حاضرین دا غیم ډیر مننه کوم چې کافی وخت دلته کې زموږ سره تیر کو او زموږ سره یو سود خوشاله لمحې شریک کړي ستاسو یو جهان مننه او ستاسو ډیر ډیر مننه یو جهان مننه جی ایوارد تاسو زه خوایم چې تاسو لا ځان درکم زه تاسو لا دا وینه دا وجود درکم کدا ایوارد درکم او ستاسو په مشره کې دا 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 نوې کول چې کوم دی دا ان شاء الله د دیو مستقبل روخانه دی ان شاء الله روخانه کی بالکل او تاسو دا سورې چې کم دي زمون په سر باندې وی کنه نو بس یی ایوارد تاسو ته ملاویږي ایوارد ورکول د پاره ز انتهائی محترم د جی جی پوشاک له طرفه جاوید خان لالا سیب تاواز کوم چې هغه د سرپرست اعلی دی د پام ملکن چې هغه تشریف راوړي او د ایوارډونه ورکیږي جاوید خان لالا جے جے پوشا شنواری صاحب زخمی شنواری صاحب چې کم چیئرمین دی دا ایوارڈ جاوید خان لالا چې دیولا حوالہ کوي جی دا جے جے پوشاک له طرفه زخمی شنواری صاحب داسې جی داسې ډیر زیاته مننه جی دویم ایوارڈ جی جمال خان جمال صاحب دا نشریاتو سیکرٹری داغوتا جمال خان جمال صاحب جاوید خان لالا سرپرست پام مالاکنڈ ماشاء اللہ دریم ایوارڈ دیدار طاہر صاحب جرنل سیکرٹری دا پختانہ ادبی ملگری پام مالاکنڈ ایوارڈ ورکئی جاوید خان لالا سرپرست پام مالاکنڈ جے جے پوشاک او ڈیر ڈیر مبارک شی جی ڈیر ڈیر مبارک شی ستاسو یو جهان مننه جاوید لالا دا بار بار تاسو ویم خو دی کی علی ٹریڈرز له طرفه علی ٹریڈرز ڈسٹریبیوٹر سلمان فوڈز دا غو له طرفه جی دا سر دا گفت تاسو رزی یو جهان مننه جی ډیر ډیر مننه دا گل برادرز بټخیل له طرفه دا گفت تاسو رزی جی یو جهان مننه جے جے پوشاک له طرفه دا گفت تاسو رزی جی حجی دلتا اوس دې ستار کې صدا سي لوبشته چې موږ دلتا سډانس لګونتیو کو او کنه وای دا سي لوبره ته کوم چې شوکیان لکان ویلی ها او کنه چې شوکیان لکان براشي او جی او راضی په ولی باندې راضی نه رابشي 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 ولی باندې راضی به لکان د چا چې ستار او منګی سره مینه یو پوجره کې ناس تپاست کړی او به غامه غار راضی Oh,
یو جهان مننه جی ډیر ډیر مننه زین الله صاحب او ستاسو یو جهان مننه گفتونه جی مونږ له راکوي عامر هوټل والا گفت راکې جی د جی عامر فیملی هوټل دی داسې مخمخ چې تاسو ګوره دلته عرفان بھائی بناست دي عامر فیملی هوټل اینڈ ریسټورنٹ دا هغې د طرفه چې دا سوابه کې د هغو ځای دی ډېر زبردست جی جی دا لائٹ بناسپتی گی اینڈ کوکنگ آئل له طرفه جی دا تاسو سره دا گفت جی او ستاسو یو جهان مننه ډېره مهرباني ډېره مهرباني جی موټر سایکل چا چا سره دغه دی هغه لایسنس هم جمع کړی دی خپل خپل ځای کې اترېږئ پلیز چا سره دا موټر سایکل لایسنس وي صرف دا موټر سایکل لایسنس لایسنس واخلئ جی چا چا سره دی گل رنگ محل انٹرپرائزز ٹریڈرز لا طرفا دا موٹر سائیکل دولس جنکے بارہ شتدی کدا لکان ناشتی برکو کے راشی دولس بارہ بارہ بس رازے رازے جی تاسو بیا داسو کې دا بارہ نمبر دی مونږ سره دا بارہ نمبر دی دولت وګوره بارہ نمبر دی په بارہ نمبرو کې بارہ گفتونه دی دولس گفتونه دی د چا په نصیب کې څه دی مونږ ته پته نشته هم کو کچھ معلوم نه دا بیا تاسو ته پته تاسو هم څنګه پته تاسو هم پته نه مونږ ته هم پته نه نو دا گیم شروع کوو جی څوک به راځي ټولو نه مشره چې کم زمونږ دغه عمر کې مشره خور ټول ځان رستو رستو کو ما مشره نن ته لاړ شه ته خجی کم نمبر جی یو سلیکټ کم دی سی وای لکه زه یو نمبر واخلم او کنه جی دیو کی دی خانو کی گفت دی تحفی دی تاسو کم یو نمبر تاسو خوښ دی نو ہاں جی نو نو نمبر آو جی نو نو مشورہ کوئے بس نو نو نمبر نو نمبر جی نو نمبر دا ذائقو پا دنیا کے نو انقلاب ٹریسٹڈ فوڈ لا طرف گفٹ ایمپر ڈیر ڈیر مبارک شیتاست جی دا ذائقو پا دنیا کے نو انقلاب ٹریسٹڈ فوڈ لا طرف دا گفٹ تا سر جی دا والی جی ڈیرا مننا راشی رازے خجی کم نمبر دی جی گیارہ نمبر جی خجی چا سر مشورہ کوئے جی پاکا خبر دا والے جی گیارہ نمبر دستاسو دا پارا دی جی ایوب جیولرز لا طرفا زبردست توفا دی جی اٹھر دے دا والے جی ایوب جیولرز خجی دا کم کم نمبر شوی دی گیارہ نمبر شو نو نمبر شو خجی کم نمبر پل بھائی سر مشورہ کم خجی اوکے باجی بھائی بلال بھائی بلال آٹھ نمبر آٹھ نمبر بلال ٹول عمر دروغ ویلی دینو بس استاسو سوی گوڑے بلال آٹھ جیتا سو آئے آٹھ دا جی فرینڈز کار شو روم تھانا بائی پاس لا طرف یو گفٹ دی جی تاسو دا پارا فرینڈز کار شو روم تھانا بائی پاس
داغی لطرف اتاس دا پر لازشون اوپرا خوی چی چلا گفت ملوشی دا خوشحاله خبر دا دا والی جی فرنڈز کار شوروم لطرف دا دا گار بانت دا گار راشی جی دا فرنڈز کار شوروم ہر قسم کی گاڑیوں کی فری خرید و فروخت کا با اعتماد ادارہ نستانا بائی پاس مالاکنڈ دا والی جی یو جہان مننا جی کم نمبر ہی تری خاتین نمبر ہم دے اور بے چھ نمبر ہم دے دیکھی دو نمبر ہم دے دا چار نمبر ہم دے کم یو تری پھر بھی تا سر سوک را گلی دی ابو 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 جی او گو رہے کھنا دا موبائل پری دے امی جی سارا خبر کو نکھوئے دا تین نمبر سوکم صحیح صحیح دا نوزیوں سے نشتم تو تین نمبر صحیح دے تین نمبر دا ابو جی پا وینا باندے تین نمبر تین نمبر کی ابو جی یہ غدیر ماشاءاللہ اللہ پاک تاسو ابو لزین ورک راش دلتا بس امید دیوم اللہ سید ورکی آزم ٹریول بٹخیل اللہ طرفا واشنگ مشین آزم ٹریول بٹخیلا واشنگ مشین دیو کے نور واشنگ مشین نمشتدی موٹر سیکل ہم مونگا چول خوبیا مونگوے نا دا جنکے بس چلے نو جی دا آزم ٹریول اینڈ ٹور سروسز سادات پلازا تیمر گرا عمرہ کی بکنگ جاری ہے ڈیڈی مبارک شی جی ڈیڈی مبارک شی بیٹا شاباش دا مور او پلار خبر ابا خام اکاو رہے پھائی چار نمبر جی پانچ ومشتا او بیا دس نمبر ومشتا جی بھائی چرتے پاس ہے کم نمبر پور چار تاسو جی فور چار نمبر دی جی جدید ورائٹی منفرد انداز جے جے پوشاک بٹخیل اللہ طرفا گفٹ ہیمپر جے جے پوشاک اللہ طرفا جی راشے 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 ذر رازے انور تاسو بیا راشے دلتا ٹول راشے دلتا شے بیٹا خجی مائک بیٹا دا لگ مائک کیوں آئی سیون سشے سیون نو سیون دے بچیا ماں وی ونم دے سیونم دے خا سیون نمبر سب روکے تاسو سوک راغلی دی بیٹا تاسو سوک دی ابو دے ابو سیون وہی نو سیون نشتا کنا بکس لگا سیون وہی نو سیون بس بچی دا ابو خیر نشتا لن دا ابو خیر نشتا لگا جی امی دا پروگرام گوری سیون نمبر دا جی کا حج وی او کا عمر وی او کا دا نور دنیا سیل وی با اعتماد نوم المروا ٹریول ایجنسی گل آباد لطرفا یو سوٹ المروا ٹریول ایجنسی دا والے جا بیٹا جی جی بیٹا فائیو تاسو گز لس جی کم نمبر دی فائیو نمبر تاسو چا سر مشورہ کوے مائک کی خبر ہو بھائی فائیو نمبر بھائی
پانچ نمبر ماخ لے واشنگ مشین واخ لے کیسا ختمہ کیسا وہ سدی بیٹا وہ راشے ڈیلنگ دے ڈیل دے راشے وہ پانچ نمبر یا واشنگ مشین وہ بھائی پسٹیج مرا تھا وزن دے سے بھائی دگا بھائی آگا زیدہ ہویا واشنگ مشین واخلو پانچ نمبر نشتا کنا واشنگ مشین رازے واشنگ مشین بھائی بیٹا راشا دا تلاش ایجوکیشن انگلش اکیڈمی تلاش ایجوکیشن انگلش اکیڈمی لا طرفا دا واشنگ مشین داستا مبارکش دیر زیادہ من یو جہان من جی پانچ نمبر کی اس گورو چی پانچ نمبر کی سو پانچ نمبر پانچ نمبر کی اوجی دا گل رنگ محل ٹریڈرز ل طرفا موٹر سائیکل خجی وائی جی ٹین ٹین دس ٹاکو ٹریڈرز بٹخیل ل طرفا گفٹ ہیمپر دیجی بیڈ شیٹ جی کم نمبر دی سکس شپگم سکس نمبر زتا سورا یو بوٹر ڈیل کوم زتا ستویم دا پکے واخ لے چھ نمبر پری دے زتا ستویم دا چھ نمبر پری دے دا پکے واخ لے پل سکس نمبر شپگم نمبر زویم پکے واخ لے چی نمبر پری دے دا نوی دور نوی ورائیٹی دا پارا یونم شلمان گارمنٹس بٹخیل اللہ طرفا یو گفت ہیم پر دی جی گفت ہیم پر ورکر یو جہان بننا سرا چکم نمبر پاتی دی ون ٹو او ٹویلو دادی جی ون ٹو ٹویلو ٹو ٹو نمبر جدید ڈیزائن منفرد انداز لالیز گارمنٹس بٹخیل اللہ طرفا یو سوٹ تاسو لپاره جی یو جہان مننا حجی لالیز والا ہم دی خدا دا دی جی دا والے حجی دو نمبر پاتی دی ٹو ٹویلو دو بارہ ایک نمبر ہم دی جی ایک دو بارہ ٹو ٹو ون دو لس ٹو ٹو تاسو راشے تاسو سوک راغلی سوک ندی راغلی ابو دی ابو دغا زو تاسو ٹو نمبر ہوئی زو ایم چی ٹو نمبر ماخ لے پکے واخ لے زا صحیح دے ابو اجی سے دا سے گورے مخا مخا تائرم گوری تاستا دا دار تو وی چی دا دا دی وی چی ز ٹو نمبر کنا دا گا نو ما ورت وی اگا ماخ لے دا پکے واخ لے پکے ولا ورکا
پخا خبر ده بالکل پخا خبر ٹھیک شو جی بس اجی صاحب چې کومه خبر وکړه زموږ انکار نشته راځي جی راځي راشه بیٹا دا پکه والے بیٹا زه دا پکه دی جی گولڈن ہوم اپلائنسز دا غول طرفا دا پکه تاسو ته ډیر مبارک شي دا والے اجی صاحب راشه بیٹا زه جی اجی صاحب ډیر زیاته مننه اوس موږ سره جی 1 او 12 دی جی one. د سبحان ٹریڈرز له طرفه دا یو وړوکی شانتی گفت دی سبحان ٹریڈرز له طرفه سبحان ٹریڈرز له طرفه دا گفت تاسو ته جی ډیره مهرباني حجی تاسو دوی د یو پور نه دا جی نمبر 12 ایک نمبر د کسان دو دی فیصله وکه تاسو یو کور نه مایک کی خبر وکه جدا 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 ها یا خدا کی دی شي چې پدی باندې تاسو کو یا تاسو فیصله وکه جی دویله ورک دویله ورک دویله ورکم تاسو دونه قربانی دا خبره دا دا سیکریفای قربانی دا ډیر زیات متاثر شوم جی ډیر زیات پاپولر سی این جی له طرفه دا پاپولر سی این جی دیو له طرفه دا گفت دا واشنگ مشین تاسو رزی جسٹ بیکاز آف چې تاسو بس وې چې دیو له نه دا قربانی ده جی کدا جذبه مونږ کې رااله نو یار دا وطن بسونه ترقی وکړي نو دا دی کور نه دا گفت پاپولر سی این جی اماندرا بٹکیلا اوس دا مزیدار خبره څه ده مزیدار خبره دا ده چې دا یو نمبر پاتې دی 12 نمبر دی او دیو کې دا لیکلی دی رحمان گروپ آف ایجوکیشن بٹخیلا بی اے سرجیکل واشنگ مشین قبائلی اضلاع په حوالہ باندې یو اتڼ مونږ ریکارڈ کړو یقینا تاسو په ډیر زیات خوند واخلی اتڼ خو اسې هم خوند کوي خو غوږ کې کلام هم داسې دی چې یقینا تاسو ته خوند کوي
جہان مننا مختار بھائی خاد سے آباد سے بریالے سے جے جے پوشاک ل طرف یو اڑ کشن تے گفٹ تے ابتا سرزی او ستا سودارا تک مختار بھائی دا پے دیر دیر مننا مختار بھائی خاد سے آباد سے بریالے سے جے جے پوشاک کنال روڈ بٹخیل ل طرف دا گفٹ تا سرزی دیر مننا دا زلمی چې کومولار دی دیو نه زیات کسان په دې وخت کې یو وړو کې شانتي گاډې د ډي اس ان جی آی کې زماغه پینل پروډوسر شاه اسماعیل مومن ناشته دسې ناشته دسې چشه دا دا لس ګنټې دسې کې ناشتل زویم چې ډېر لوی خبره ده زما د پروډوسر صاحب انجینیر صاحب چې ورسره دی او دا نور کسان چې ورسره دی هغه د پاره لاسو پړکاو کې چې دا غي حوصله بلند شي دا کیمرامینان یو بل پکچر واخلې ګلشیر صاحب پلیز دا کیمرامینان وخای دا زمونږ هغه کیمرامینان دي چې دا دولس بجو نه لګیا دي او دا اوس وګوره لس بجې دي لس ګنټې مسلسل دی ولاړ دي تاسو د پاره ولاړ دي دا ستاسو د مینې او د محبت او خپل کار د پاره دی ولاړ دی دیو د پاره د لاس پرکا التا زمون ټیکنیکل سټاف ناشته او ساوند سیستم دی کی بورډ دی او سره سپیډي ډرم دی او ډیر کوارډینیټرز دی هنی ولو شیپ دی صادقین صادقین زمون اغه میک اپ آرټیست دی چې په 1972 کې میک اپ د نوې اختراع انټروډوس کو نو صادقین او دا اغی خاندان د پاره ز ډیر زیات شکر گزارم دا اغی پوره ټیم چې کم دی دا سونه منو مونږه واغستل کوارډینیشن دی مارکیټینګ دا خو د پاره د لاسون پرکا غواړم ډیر زیات مننه دا سفرمان سی زمون مشر دی عمر کیم دی او اوته کیم دی فیضان سی دا د اسلام آباد سنټر مشر دی او فیضان سے ماشاء اللہ دا ٹول منڈی تڑے دا دیو دگا پوجا ماندے دا شیر روان وی صبر کی ڈیر صبر دے دا فہمید دے فہمید خان دا دا مردان سینٹر انچارج دے چکل نہ دا شو دا ڈیسیژن شو آغ ورس نہ دا کم سے کم دو ہفتوں نہ لگیا دے دا نمبر دے کے لائٹونا کارڈونا دا سیزن دیو جوڑ کر او سم سٹینڈ بائی موڈ کی ولاڑ دے نو دا لاسو پڑکا جوڑی گی سید الرحمن دا تعارف محتاج نہ دے دا سوات سینٹر مشر دے دا انچارج دے نو زویم چی دیو کما منڈا تڑا اکڑا نو زخ پل طرف نستاسو دیر زیادہ مننا کو اسرار بائی ستاسو یو جان مننا او دا چی کم ناس ملمانی دی دا یرا ستاسو زی دیر زیادہ شکریہ کم دیر زیادہ شکریہ چی تاسو ناس بے او د دې ناستو ټولو درنو ننګیالو شملورو او بریدورو پښتنو د طرف نه زه ستاسو مننه کوم چې تاسو پوره لس ګنټې الحمدلله الله پاک دې ستاسو دا سټیم نوم دغه شان دې ژوندې او ځوان لري چې تاسو دا پروګرام په کومه طریقه کنډک په کومه طریقه تاسو چلو یقینا چې دا د ستاینې وړ دی دا جواب به تاسو د لاسونو په پړکا ورکوي ډیر زیات مننه حاجی وزیر ان سنس له طرفا سویل بھائی دا گفٹ تاسو جی دا دیو نه گفٹ ولې ورکو پرون نه لګیا دی او دا نور گفٹونه تاسو ته پاری ډیر زیات مننه جی ډیر زیات مننه المسعود کلاث هاوس سپنا شاپنگ سنټر چک درا حاجی المسعود کلاث هاوس سپنا شاپنگ سنټر چک درا سپنا شاپنگ سنټر چک درا حق برادرز اینڈ کمپنی له طرف جی دا گفٹ تاسو ته پاره دی دا گفٹ تاسو ته پاره دی جی دا گفٹ تاسو ته پاره دی دا تاسو ته پاره دی دا لیویز له طرف دی دا جی حق برادرز اینڈ کمپنی له طرف دا تاسو ته پاره دی دا جی حق برادرز گرانا سرسو آئل ٹاکور ٹریڈرز له طرف دا گفٹ تاسو ته پاره دی جی ٹاکور ٹریڈرز دا گفٹ تاسو ته پاره دی جی دا جی دا جہانگیر پیپر ڈیکوریشن سینٹر اینڈ گفٹ ہاؤس دا گلا طرف دا گفٹ تاسو ته پاره دی یو جہان مننه
KK Khan, yo awaz wai. KK Khan. Gul Rang Enterprises la tarafa da motorcycle di amung sara da driving license chikam di da motorcycle da nisi ji da makhamakh yo dua teen char panch sat aath no 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 tulo na bodu ki mashu na na bilkul chip bi khi kam da mashu marawale rashe kina beta dil ta kina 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 wacha paach sabar kabul de yo minute ha la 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 es rashi jo bas lo bio budi banasti seida ha dinos yo card tabe uchate beta yo card yo enya mata yo seida ni no mam mam yo mam yo dashu dawale ji family se braze dakar zama palas kara gaye num da chad iz iz shamwele dawale bachi da al fallat le des le tala pada wali ti shanti defte dawale chabaj raza chiju ala raza chabaj Shabash. Gul Rang Enterprises, please welcome Raze, Tashreef Rawla ji, Saifur Rahman sahib, Faizan sahib, please Tashreef Rawla, the motorcycle handover cool di, Ghaffar sahib, maujood de, motorcycle da de, aur card da de, nana sabar ka, ji, Razi ji. तशरीफ के दे जी सर तसु के नहीं जी दा कार्ड दे दा तासु जी अवर शनाख्ती कार्ड नंबर कदी के लिए करे दे और दा ड्राइविंग लाइसेंस दे और दा कस सोख दे दा मुंग दा पता निश्ता अनाउंस के माइक दा वाले जी صديق اكبر باشا شناختی کارڈ صديق اكبر باشا دا موٹر سائیکل دا چالو طرف تاسو ملاو شو جی دا गोल रंग एंटरप्राइजेस गोल रंग एंटरप्राइजेस ला तरफा दा मोटरसाइकिल सदीक अकबर बाचा था हम डेर डेर मुबारकशी डेर डेर मुबारकशी दावाली जी दा चाबियाने जी चाबी हैंड ओवर कीगी जी सदीक अकबर बाचा से ता लासुनु बड़ा का यो चक्कर लगावे जी